نن د روان 2024م زیږدیز کال د ډسمبر میاشتې 3 نیټه ده چې د معلولینو د نړیوالې ورځې سره سمون خوري. دغه ورځ د بیلابیلو معلولیتونو اړوند مسایلو په اړه د عامه پوهاوي د زیاتولو او د معلولیت لرونکو کسانو په سیاسي، ټولنیزو، اقتصادي او کلتوري برخو کې د ګډون هڅولو لپاره ځانګړې شوې ده. د دې ورځې په مناسبت هلمند کې د سور صلیب نړیواله کمیټه وایي چې د روان 2024م زیږدیز کال د جنوري میاشتې څخه تر ډسمبر پورې د 18,000 ناروغانو چې اکثریت یې معلولیت لرونکي وه درملنه کړې ده. دوی وایي چې یادو ناروغانو د درملنې ترڅنګ هغوی سره د وسایلو او بدن د مصنوعي غړو برخه کې هم مرسته کړې ده. 18,000 مریضانو ته رسیږي د کال د سره تر سپتمبر اخره، نو یو میاشت لا پاته ده چې تعداد او ارقام زیاتېږي. اوس جنګونه نشته، دا ارقام کم شوي دي. په ندرت سره کوم منفلت نشده شیان چې پاتې دي، ماشومان یې لوبې ورسره کوي، د انفجار وکړي یا ماینونه دي، ولې په مجموع کې سطح ټیټ. موږ ته مریضان د قندهار، د هلمند، د زابل، د ارزګان، د فراه، د نیمروز، حتی د دایکنډي هم کله کله مریضان راځي. بل لور ته بیا هلمند کې میشت معلولین او معیوبین وایي اقتصادي ستونزو ترڅنګ له رواني ستونزو کړیږي. دوی د حکومت او مرستندویو بنسټونو څخه غوښتنه کوي ترڅو هلمند کې د معلولینو وضعیت ته پاملرنه زیاته کړي. د دوی په خبره چې د سور صلیب د کمیټې له لوري درملنه سوي او له خدماتو څخه یې خوښ دي. د دوی په خبره چې د سور صلیب د کمیټې له لوري درملنه سوي او له خدماتو څخه یې خوښ یو. دغه حالت خپل فعالون کوله د جنګ په حالت کې رالم وویشته شوم. نو چې وویشته شوم د ته ذکر د افغان دغه ځای مخ په هغه زه نه پوهېږم، په هېڅ ډول په هېڅ شي زه نه پوهېږم. نو موږ د دغه درسه ډېر کړي یو. تقریبا نیمه پېړۍ په افغانستان کې جګړه شوې ده، فلحاله اوس جګړه پای ته رسېدلې ده. نو په دا نیمه پېړۍ کې به شاید چې مختلفو ډوله معیوبین د ځینو نقلي وسایطو په وسیله سوي دي، خو زه خپله د یو مین د انفجار له کبله پر مین ختلی یم چې دغه مین پښې را پرې کړي او په دواړو سترګو ړوند کړی یم. هلمند کې د سور صلیب نړیواله کمیټه داسې مهال د 18,000 ناروغانو د درملنې خبر ورکوي چې د ډسمبر 3 په ټوله نړۍ کې د ملګرو ملتونو عمومي مجموعې له لوري د معلولینو په نوم نومول شوې ده.